बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम गाइस उम्मीद कोम چې ټول بخیر څنګه چې تاسو پته ده په بایننس باندې زموږ ویډیوز شروع دي او دا ویډیو نمبر 9 دا زموږ نن په بایننس باندې نن موږ په بایننس کې زده کوو موږ تیر ویډیو کې موږ دا کم زموږ چې مرجن موډ او زموږ لیوریج شو ایڈجسٹ لیوریج دا دواړه موږ زده کړو او لږ نور هم ټریډ په باره کې خبرې کړو نن به موږ زده کوو په دې کې چې موږ به کاین څنګه سرچ کوو صحیح ده او د هغې سره به موږ دا درې موډه انټري پرایس دا موږ په هغې کې هم لږ ویلي دا به هم لږ ډسکس کوو او دا لیوریج دا خبره به کوو ایډجسټ لیوریج دا خو خیر سټاپ پروفیټ اینډ لاس دا نه دی دې باندې به خبره کوو کلوز پوزیشن باندې به خبره کوو نو ګورئ د ټول نه اول به موږ په فیوچر کې کاین څنګه سرچ کوو دا برای نه دا ځای دا FTM USDT چې لیکل دی دا ډبل ایروز دی په دې به کلیک کوئ دا دلته به ډېر شی کاینز راشي تاسو ته خو دا آل کې به تاسو یو کور ځای خو دلته به سرچ کوئ FTM ګورئ FTM دا یو کاین دی صحیح ده دا تاسو سرچ کو دلته راغی داسې وایي کلیک کوئ چې کلیک کوئ د دې دا ډیشبورډ تاسو ته مخامخ راغی د دې کاین ډیشبورډ تاسو ته راغی اوس به تاسو څه کوئ هغه دوه قصې دي بای لانګ او سیل شارټ دی اوس ما الریډي دا لګولې زه په 5 یعنی 5 ډالر ماینس کې ما نو دی اوبه راځي زما ډالر سیوا دي 152 ډالر ما لګولې دی نو دی به په اوبه راځي ګورې اوس په دې کې درې شیزونه دا زده کوئ یو انټري پرایس دی انټري پرایس چې په کم موږ والو ګوره دی ما اخیستلی 2.129405 کې اوس کرنټ مارک پرایس اوس دی په څه پرایس کې چلیږي دا پرایس نه دا دلته یې دا یعنې دا به دلته دی شو کوي ګوره مارک پرایس کې اوس لیکویډیشن پرایس چې دی که نه دی ما ته وایي که دی دا کاین نه دی که دی 1.6 ته ورسېد که نه 1.613295 ته ورسېد نو سره 152 ډالر چې دي دا به څه کېږي ختمېږي ځکه دا ما آیسولیټډ لګول دی صرف به دا ختمېږي بره چې دا نورې دي 83 دي ته به څه مسله نه وي نو دا ما آیسولیټډ لګول دی نو په دې درې شیزونو ستاسو کلیر شو یو انټري پرایس دی کم چې موږ په کم ځای اخیستی یو اوسنی کم پرایس دی مارک پرایس صحیح شو یو لیکویډیشن پرایس دی لیکویډیشن پرایس چې کله هم تاسو دا ډالر یې ختمېږي هغې ته لیکویډیشن پرایس وایي صحیح شو اوس نن به موږ څه وایي دا ایډجسټ لیوریج دی دا موږ په بای ټایم داسې نشو انکریز کولی لکه اوس موږ 4x لګول دی موږ وایو چې دلته کې اوس زموږ ټریډ لګېدل دی موږ داسې واکو یا کم شو کو دا نشي کمېدی صحیح ده نو دا به پرېږدئ ښه اوس ګورئ سټاپ پروفیټ اینډ لوس صحیح شو لاس که نه صحیح شو لاس ته غوږ کېدی دا به موږ څنګه کوو چې دې من موږ ټیک کړو دا دوه اپشنه موږ ته راشي تاسو به دغه TP اینډ سلیش SL پرېږدئ او پوزیشن TP سلیش SL ته به راشئ صحیح شو اوس ګورئ دلته دوه ځیګونه دي ټیک پروفیټ مطلب زه یم چې د دې نه به زه پروفیټ اخلم اوس ما په خپل پریمیم زموږ کوم VIP ګروپ چې دی په هغې کې ما ورکړی دی چې دا دغه به نه دی زموږ چې کوم FTM کاین دی دی به دې ته رسي نو زه یم چې دا هغې ته رسي نو ماله به تېڅونه پروفیټ والي چې د زه آنلاین یم او که نه یم 2.56 زه یم چې دا به دې ته رسي که نه نو 2.56 زه یم چې دې ته ورسېد ما به 123 ډالر ګټلي ته به دا ټریډ څه کې ختم به یې کې خو زه اوس وایم چې دی که ډېر راکوزېږي دې ته راکوزېږي نو بیا یې ختموه صحیح شو ګوره 2.052 زه یم چې ماله بیا 21 ډالر بیلي نو هم خیر دی ختم یې کا خو چې ډېر رال نه بیلي او زه یم چې دوی 123 پورې ګټي نو څه وکئ دې کې دا ټریډ ختموئ صحیح شو نو دا دواړه پې تاسو دې ځای کې نه سیټ کوئ ګورئ دا به د دې ځای کې نه کنفرم کوئ که دی اوس ماله دې ځای کې ته تاسو ګورئ که دی ماله 21 ډالر بیلي دې پرایس ته دی راورسېد نو دا ټریډ به هم په خپله ختمېږي که دی ماله 123 ګټي او دې پرایس ته ورسېد نو دا ټریډ به هم په خپله ختمېږي صحیح شو ګوره دا اوس ما څه کو کلوز مې کو تاسو اوس ګورئ دلته لاندې ښایي TP سلیش ټیک پروفیټ اینډ سټاپ لوز TP مین ټیک پروفیټ اینډ SL مین سټاپ لاس صحیح شو سټاپ لاس او ټیک پروفیټ دې دواړو ته ګورئ نو دغه اوس ما ته هغه پرایسونه دلته سلیش کې ښایي صحیح شو دا اوس په دې باندې سیټ شو نو نن موږ دا دوه شیزونه زده کړو اوس که تاسو وایئ چې موږ په دې ټایم باندې دا ټریډ کلوز کوو نو دا کلوز اپشن به ووایئ صحیح شو تاسو ته 50% ختموئ 75% څونه ختموئ هغه ستاسو خپله خوښه ده صحیح ده دې ځای کې نه 100 دې ځای کې نه 80 هم سیټ کولی شئ ډایرکټ دلته ولیکئ 10% 5% صحیح شو نو دا د دې ځای کې نه ډایرکټ کنفرم کړئ دا په دې سټر ریټ کې کلوز شي نو نن موږ دا زده کړو صحیح شو کاین سرچ کول هم زده کړو
دا به کاین موږ څنګه سرچ کوو او سبا چې دی موږ به په دې کې مزید موږ په دې ګراپ باندې او په دې شیزونو باندې خبره کوو سبانۍ ویډیو نه تاسو دې کې پورې زده کړه ان شاء الله تعالی امید کوم چې پوهېدلې به پی څوک زمونږ د بایننس وی آی پی ګروپ جوین کوي هغه هم زموږ سره رابطه کولی شي زمونږ 1000 فی سلو د هغې او که څوک زمونږ فری ګروپ جوین کوي نو هم د هغې لینک چې دی هغه زما په دې ویډیوز په ډسکرپشن کې دی هغه بالکل تاسو کلیک کولی شئ یا زما سره زما په نمبر رابطه کولی شئ زه به ویډ کړم په هغې کې موږ هم ویکلی یا په ورځ کې یا داسې 2 ورځې پس په هغې کې موږ فری سیګنل ورکوو نو هغې نه به هم پیسې ګټئ که څوک زمونږ ډیلی والا جوین کوي نو د هغې نه به ښه ډېرې ګټئ نو امید کوم چې تاسو به بایننس شروع کړئ او پیسې به ګټئ او فیوچر ټریډینګ چې دی دا به هسې نه شروع کوئ زه به فیوچر ټریډینګ په باره باندې هم یو ویډیو کومه چې دې له څنګه اصول پکار دي نو هغې باندې به هم یو ویډیو انشاءالله